کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم. اسماعیل شاکر مو د نن خبرونه ته هرکلی کوي. د هیواد خپلواکۍ د اتمې کلیزې په مناسبت ټول افغان ولست مبارکي وایم. په نن کې د ننګرهار ولایت د شینوارو په ځانګړي توګه د ټولو ختیځو ولایتونو پر وروستي امنیتي وضعیت بحث کوو چې د ننګرهار ولایت د شینوارو قومي مشران د هیواد امنیتي وضعیت بحراني بولي. دوی د ختیځ د ژغورنې په نوم په جوړه شوې غونډه کې امریکایي خصوصي قراردادیان دوته د افغان جګړې مسؤلیت لسپارلو سره جدي مخالفت ښودلی، وایي چې په دې کار سره افغانان نور هم متضرره کیږي. دوی همدارس داعش په خپله د بهرنیو پروژه یادوي، وایي چې بهرنیان د داعش د ځپلو په بهانه تر ډیره ملکي خلق په نخښه کوي. پوښتنه دا ده چې په شینوارو کې تر سلهاو هوایي بریدونه وروسته ولې بیا هم داعش پیاوړی دی؟ په نن کې د شینوارو پر وضعیت بحث کوو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه بحث وکړي. په ولسي جرګه کې د ننګرهار استازی ډاکټر عصمت الله شینواری او د مدني ټولنې د فیډریشن رئیس صدیق انصاری. ستړي مشه ډاکټر صاحب، د واسل تاسو سره پیل کوم. په شینوارو کې تر ډیرو بمباریو وروسته ستاسو معلومات څه دي چې اوس هلته وضعیت څه ډول دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو اول نن د 23 د اسد ټولو افغانانو ته په داخل او په خارج کې د ازادۍ د ورځې مبارکي وایم او خپل د افغانانو فخر او افتخار یې ګڼم. لکه دا څنګه چې تقریبا د زیات وخت نه دوه کلونه را دی خواته تاسې په هفته کې یو بار دوه بار په همدې موضوع باندې سره بحث لرو یا نور دوستان در سره په داعش باندې بحث لري. اول تاسې ته خپل معلومات چې داعش په شینوارو کې را پیدا شو ډیر کم تعداد کې وو، هماغه چې په هغه وخت کې مخه ونه نیو شوه، پاملرنه ورته ونه شوه. د دوی نفوذ یو ولسوالۍ نه بلې ته شو، د بلې نه بلې ته شو، حتی په نورو ولسوالیو کې د دې نه تر نورو ځینو ته د دوی سفرونه وشو یا تشکیلونه د دوی په حساب باندې وشو. خو هماغه چې حکومت مجبور شو په دوی باندې عملیات شروع کړه، عملیات یو قسم عملیات شروع کړه چې یو پیره په تیر کال په ژمي کې عملیات شروع شو چې زه خپل هلته ورغلم، دغه ساحې نه مالیدنه وکړه. هلته تقریبا په ډیر زیات تعداد باندې قواوې هلته پرتې وي، خو ولیک مشران یا هغه سربازانو چې هلته په هغه یخنۍ کې هغه منطقه یخه او شپې وکړې، هغه عملیات ډیر بې نتیجې پای ته ورسېده. هیڅ نتیجه ورنه کړه تر د دوی د اخري د ټینک پیس یا د موټر پر راوتو باندې. هغوی بیرته هغه خپل اخري حد له چې د شړل بازارو، یعنی دا نه چې څو ساعته وروسته هغوی راغله، نه، د دوی د اخري موټر پسې لکه د ورپسې چې تړل شوی په حساب باندې دوی بیرته هغه خپل سرحد لراله را به شو. دغه اوس عملیات له اوس وخت موضوع له چون داعش تاسو ګورئ چې په نورو ولایتونو ته هم سرحد وکړي، یا خپله په ننګرهار کې په مرکز کې بعضې واقعات وشو، د هغوی نفوذ زیات شو. حکومت مجبور شو چې په دوی باندې تقریبا د 2 میاشتو نه را په دې خوا باندې هلته عملیات شروع کړي دي. هلته زمونږ سربازان د اردو یا د کمانډو کې تاتم پراته دي، خارجي چې د غوڅ ملاتړ په نامه بولي یا د امریکایانو یا د ناټو، دوی هلته روزانه تقریبا په زیات تعداد باندې د دوی بمبارل تکیږي. کورونه پکې وران شوی دي، د کی حقیقت چې ډیر زیات کورونه پکې وران شوی دي. ولی هغه څه چې زمونږ د دې ولز غوښتنه ده، زمونږ ولس ته مو چې کېدې شي چې د عملیات په میاشت دوه اله درې میاشتو کې یو نتیجه ورکړي او داعش به د منځ لاړ شي او موږ بخپلو کورونو لاړ شو، هغه مقصد ته تر اوسه پورې نه زمونږ ولسونه رسېدلي. شینوار صاحب، د یو راپور له مخې په شینوارو کې تر اوسه 350 هوایي بمباری شوي دي. پوښتنه دلته چې تر دومره بمباری وروسته بیا هم ولې په شینوارو کې داعش نه ځپل کیږي؟ اصلي دلایل څه دي د نه ځپلو؟ ګوره، هغوی هم لکه څنګه چې 300 یا 400 هدفونه ویشلي وي یا بمبار شوی، کېدای شي د دې نه زیات هم شوي، خو هغوی هم د یو تاکتیک نه ورسره کار اخلي. هغوی د دا ځای نه یو ډز ورته کوي، دا ځای نه په دوی باندې ډزې کوي، خپل مقابله د دې دا ځای نه ورسره کوي چې که هغوی هلته 5 منټو دپاره د 5 دقیقو دپاره بیا نه پاتې کیږي، د هغې ساحې نه ځي. په دې کې هېڅ شک نشته دی چې ډېر زیات طرفات هغوی ته وراوښتي دي، هغوی د منځه تللي دي. خو زمونږ مقصد په دې کې دی چې دوی باید په یو تخنیک باندې، په یو تاکتیک باندې د منځه تللي وای، او هغه ساحې چې د دوی د شتون نه پاک شوی وای، زمونږ ولسونه ورله ورغلي وای، زمونږ د ولسونو هلته هغه خپل ژوند چې په ډېرو ځینو کې ډېر په
کمزوري حالات کې ډېر په پته حالات کې ژوند کوي هغه تلوي وي خپل کورونه لور یو ارزونه یا یو اندښنه ده هم چې د 350 هوی بمباري شوې دي په دې کې تر ډېره ولسی وګړي په نخښه شوې دي او یو اندښنه ده چې د دغه بمباریو په نتیجه کې عام ولس ل خپل سیمو بي ځای کیږي یا د خپل سیمو پر حدود اړستل کیږي تر څو الته داعش ته بستر سازي وشي موافقه د دغه سیو تحلیل سره ګوره ولسی وګړي خو په څو ځینو کې په نخښه شوې دي چې په حس کمې نه ولسوالۍ کې په دوه دفو کې دغه شوې دي چون لکه دا څومره چې عملیات شوې دومره زه فکر کوم چې ولسی وګړي په کې نه دي د منځ ته لې خو په دا ورستیو کې ورستیو دوه پیښو کې په حس کمې نه یا د بالا ولسوالۍ کې په دې کې حقیقت ته چې په هغه کې ماشومان زنانا او داخل د منځ ته لې دي یا لګې دي دي غوښې دان شوې دي خو په نورو ځینو کې یا خصوصا په اچین کې په ډیر کم تعداد باندې شوی دی التم شوی دی او څه تعداد ولسی خلک په کې تلف شوی خو په ډیر کم تعداد باندې سره دا غینه چې هلته حکومت اعلانونه کړی چې په دغه ساحه کې موږ عملیات لرو به تاسو دغه ساحه پرې دی هغه چا چې نو پرې خې چې غوی د منځ په کې تلی خو مهمه خبره د عملیاتو غدواله ده او د داعش نشټون ده او د عملیاتو به نتیجې پر مختلل تر اوسه پورې خو موږ دا فیصله نشو کړی چې دا عملیات به ځکه چې موږ ګورو ولته چې دا عملیات به نتیجې موږ تر اوسه پورې دوی ته د به نتیجې ټکه نشو خوده تر څو چې هغه غساهي پریخي نه بیرته وتی نه ځکه هغه اوسه پورې په جنگ کې ده کله چې جنگ کې په دې وخت کې نو فیصله کول زما په فکر باندې دا به مشکل کاری فیصله نشو کولای چې په جیم کې هم دلته عملیات وشو افغان سرتیر دلته په جیم په سختو شپو ورځو کې دلته وخت تیر کول بیا هم هغه عملیات زیاته ونه رسیدل دغه عملیات نو هغه د تیر کال یو عملیات خو عملیات یعنی د عملیاتو د سلسله روانه ده عملیات خو دغه عملیات او هغه عملیات فرق لري په دغه عملیاتو کې چې د کوټ او د چین په ولسوالیو کې شروع شوی تاسو ګورئ چې د داعش ډیر مشران د منځ په کې تللی دي خو بیا هم هغه یو ګروپ دی یو ډله ده یو په غټ پلان سره راځي دا سندې چې یو څو کسان روان شوی دی په افغانستان کې ناشوی دی او ځان د پاره یو مورچه جوړه کړی ده هغه چې دومره د ناتو سره د افغانستان د حکومت سره خپل د دی ولسونو سره چې په اوله کې د ولسونو سره ولسونو ور سره کوي مقابله کړي ولی په بمونو کې نو د دې مقابلې په نتیجه کې غوی په بمونو باندې کې نو نو هغه دا چې تر اوسه پورې صاحب پاکی شوی دی د شډل بازار نه مخکې نه عام ولس هغه ساحلت لې شو نو حکومتي خلک لې شو موږ ورته د داونې د پلو تلا ته بندو پیخه یو انداز زما کې تسویه شوې دي دا غوې د شتون نه پاک شوې دي چلته فعلاً زمونږ د کمانډوز وکونه یا امریکایان هرڅو هغه یلته تاګورا تاګلر یلته ژوند کې یلته پوسټی دي خو تر هغه پورې چې زمونږ په سلف صد کې د حکومت نه غوښتنه دا ده چې باید د اشت منځل شي مننه بیا تاسو راګرځم انصاری صاحب په شینوارو کې 350 هوایي بمباره چې بل اخره ډاکټر صاحب اشاره درلوده چې د عملیات شوې دي په جمی کې عملیات شوې دي خو دغه عملیات تر اوسه پورې روان دي ورته د بنټیجې ټکې نه کاروي دغه 350 عملیاتو نتیجه څه ده تاسو له نظره بسم الله الرحمن الرحیم خغل شاکر تاسو درنه شنواری ټول ولیدونکو ریدونکو تخنیکی همکاران السلام علیکم و رحمت الله تاسو ټول ولیدونکو ټول افغانان ته د افغانستان د خپلواکۍ البته د سیاسي خپلواکۍ یا د بهرنی اړیکو د خپلواکۍ د تنوع مکلیز لامل مبارکي وایم الله دې د هیواد او د ملت پرختینه توګه آزاد کړي او ټول ملت باندې غږ کوو چې د خپل سیاسي اقتصادي امنیتي او نظامی استقلال لپاره سره لاسونه یو کړی راپورته شي د قومي ژبني او سمتي تبعیض پر ځای د یو الله وحدانيت سرخ کته کړی او د خپل عزت شرف او ازادۍ لپاره سره لاس یو کړی هغه څه چې د شینوارو په اړه تاسو ویلې او د 300 بریدونو په اړه زه فکر کوم چې په میاش کې به تر دې ډیر بریدونه کیږي هغه شینوارې دلته حاضر ده کوم غوتاسي وشمیرو د ورځې خو بل لاسونه ډیر بریدونه د شینوارو په علاقه د جلال آباد د هوایي ډګر نه د کروز میزایلو بریدونه کیږي د غسیبو بمبارد کیږي د غسیبو نور بریدونه کیږي چې کدا ورځې لس هم غوتاس په اوسط ډول وشمیرو د میاشتې 300 بریده کیږي دا چې ستاسو دغه ارقام 300 بریده 350 هوایي بمباري هم د څو کالو حساب کړی د کده میاشتې دومره دي
تقریبا په تیر څو میاشتو کې دا بمباري شوه. موږ فکر کوو چې دا به د میاشتې د 300 نه زیاتې بمباري د کروز میزایلو عملې وي او هغه څه چې د دوی ورته په ډیر ناروا او فجی شکل د بمونو د مور لقب ورکړ دا هغه څه دي چې نه یوازې د شینوارو په ولسوالۍ دغه سي د پچیراګام ولسوالۍ ته دغه چپرهار ته دغه لوبه وخوځېده او د خوګیانو تر سرحدونو پورې او د هیواد ګوټ ګوټ ته موږ تاسو د کونړ او نورستان یادونه کولای شو دغه په شمال او شمال ختیځ کې دغه په جنوب غرب حوزه کې تر غور او بادغیس پورې د داعش د لمنې او تورې پروژې د پراخولو معما موږ تاسو ور باندې بحثونه کړی دي او بحث پرې کولای شو. هغه څه چې د شینوارو مظلوم ولس پورې تړاو لري په ډیر فجی او جنایتکار ډول دغه پروژه د شینوارو په معزز قوم او ولسونو باندې تحمیل شوه. هغه 15 ولسوالۍ د شینوارو دغه سي د کوټ او بټیکوټ سیمې دغه سي د پچیراګام او د چپرهار سیمې د دې سیمو ولسونه په رنگارنګ ډولونو باندې وځپل شول. نه یوازې د بمباری لامل چې هلته هر ورځ د کروز میزایل وشتل کیږي بمبارد کیږي او رنگارنګ بارود هلته امتحانیږي د دې بیچاره او بې دفاع ولسونو په دې نازکو بدنونو باندې. موږ او تاسو کچيري د روغتیاي پلوه یو خو هغه څه دي چې دوی په جګړه کې په شهادت رسیدلي په بمونو سپینګيري کې نول شوې دي په د کورونو نه ماشومان راوستل شوي او ټوټه شوي دي د خلکو سرونه پرې شوي او بیا په بازارونو کې د چرګانو په پنجرو کې زړول شوي دي تر څو نور خلک یې وګوري او دغه څه نور جنایت د دې ترڅنګ هغه څه چې داعش کوي او کړی دي دا غیر ور اخوا کومګا او تاسو د امریکایي جنایاتو د پاملرنه وکړو د دوی د بمونو او انفجاراتو لامل په زرګونو کوچنیانو او مشرانو ته د وینې د سرطان ناروغي تلسیمیا د لوکیمیا اکیوټ مایلوئید لوکیمیا لیمفوسایټو لوکیمیا دغه سي د زیګر او میدی او د تنفسي طرقو سرطانونه او امراض را پیدا شوې دي د نو زیګیدلو ماشومانو د زړه د سوریو مسله حتی د دماغي کمزورتیا او زوف موضوع چې سمو د مخ کې د کابل د اتاتورک او بخیده اندرا گاندی د کوچنیانو روختنی او پروفیسر ویل چې په سلګونو کوچنیانو ته نه یوازې په شینوارو بلکې په ټول افغانستان کې د دې بمباری او بارودو د لوګي او جراثیم او میکروبونو او زهري مواد لامل داسې ماشومان وي مونږ ترازی چې مغز به خیل لري نه. دا هغه اثرات دي چې د افغانستان په ولس او ملت باندې به د اوګدراتلون کې د پاره ډیر فجیع او خاصه ماته کوچې د دومره سی قربانیو په نتیجه کې چې ماشومان متضرر کړي دي خزي ماشومان او روغتي ستونزې هم ورته پیدا کړي دي او په دومره غټ شمیر کې بمباره او هوایی بریدونه هم کیږي په مقابل کې داعش هم مزفل شوی دی. هیڅ کله نه موږ ګورئ د یو طرف په اقتصادي برخه کې چې د شینوارو او هغه سیمو کې چې داعشیان پراته دي او یا بمباری کیږي د سیمې کلابند دي اوس د کوټ د نیمایي ولسوالۍ نه هخوا خاردار سیمونه پراته دي افغان کمانډو او بهراني ځواکونه هلته دیره دي هیڅوک نه پوهیږي چې دلته څه روان دي څه کیږي د بهرانیان چې هلته پراته دي دوی څه کوي افغان کمانډو څه کوي نه مطبوعاتو ته سی څور وخودل شو نه هم ولسته څوخودل شو نه نړیوالو ته څوخودل شو دولت هم په خله باندې لاسیخه هغه ته دروغ او درب وای دولس پسترګو کې خاورې شیندي ک زمونږ مقننه قوه ده هم دغه سینه خبره ده ک زمونږ د ولس هغه مشران دي چې د دې ادارو سره په تماس کې دي دوی هم نه خبره دي په معمای ډول باندې داسې څه حل تر روان دي د خلکو اقتصادي د صفر څه چې منفي لای تر هي طرف ته تقرب ورکړي دا اوس شینوارو کوم ولسونه په جلال آباد او شاوخوا ولسوالیو کې پراته دي تاسو کله هغه د ژوند او دسترخان خبر واخلی یو ژورنالیست ورولېږي د غوی د صحی او وضعیت خبر واخلی د غوی تعلیمی وضعیت چې په شینوارو کې اوس پاند اکثر هم دي سیمو کې مدرسې بند دي مکتبونه بند دي جمعهتونه بند دي د تعلیم سلسله کاملا بند ده او د ژوند ټول مزایاونه خلک برخوردار نه دي
په مقابل کې کومګا او تاسو ګورو د 0 2000 دایشانو خبره کیده تر 3000 پورې دا 15000 مګر په ننګرهار یا په ختیس کې کومګا او تاسو وشمیرو لوی قولي اردو پراته ده د جنرال محمد زمان وزیری په نوم یو لوی هستی چې ډیری داوی کوي اوګي د پلیټونو نه او سینې د مډالونو نه ډکه ده دا غنه ورلاندې به په لسګونو نور جنرالان په دې قولي اردو او فرقو کې پراته وي مګر نتایج یې که موږ تاسو وګورو یو څو چارت کولم بربدل خلک د اورګزو ایجنسۍ نه یا هم د نورو ځایونو نه راځي او د دوی په مقابل کې دوی سوالی د دوی نه نیسی سقوط کیږي د بمونو مور استعمالیږي په ځای د دې چې دوی اورګزو ایجنسۍ نن پسې ورواړی پنجاب باندې ورننه باسي مونږ او تاسو ګورو چې د چپرهار ولسوالی نیسی هغه ولسوالی چې د جلال آباد د خار د شپږمې ناحیې سره سرحد لري او دغه د عیشیان د جلال آباد د شپږمې ناحیې ته داخليږي د اډې ملا صاحب د زیارت او جمعات سره د دوی تورې جنډې لیدل کیږي د مولوی محمد یونس خالص په فامیلو کې دا اوس په غږه تمانچو خلک وشتل کیږي د جلال آباد په خار کې د قصر ترڅنګ د ارګ د قصر د دیوالونو ترڅنګ خلک وشتل کیږي مګر نتایج دغه دي چې د نیواز د ننګرهار بلکې ټول ملک ته اور سم معمر روانه شنوارې سره براتوي چې انصاری سره اشاره درلوده چې په اچینو په زینورو سیمو کې حالت زینو سیمو کې خردار سیم لګیدلې ده او هیڅوک خو نه ژورنالستان نور عام خلک ورپری خودل کیږي خلک نه بوږي چې سره روان دي په هغه ساحه کې چې په کوم ځای کې اول کرخه د جنگ ده په دا حقیقت چې غیته څوک نور پری دي او هغه ساحه چې دا غی نه راخته را پک شوې دي مثلا د بٹن ساحه ده د ستخیل ساحه ده د کرکنې ساحه ده د تریلیو د ستخیل یا د شډل بازار دی ساحل خلک زمونږ په منطقه کې په عام ډول باندې تګ راتګ کولای شي ځکه چې خلک خپل یو نیم کور چې تل په مجموع کې کورونه نه دي تلي ولې چې اطمینان لري تر اوسه پورې د غوي سره مکمل نشته به د غوي چیزې غوي سره وندازه کوم کنه وشي امغه لاملونه لري چې تر اوسه پورې غولستونه ته خپل کورنۍ په مکمل ډول باندې نه دي ورستنی شوی مخکې موږ تاسو د دریس او ته 50 بمبارو یادونه وکړه لکه څنګه چې انصاری صاحب ورته اشاره وکړه زه فکر کوم چې دا مسله به د دین هم اوره پلوتی زنده ته دوم ځکه چې د ورځې یا یو ورځ پس یا په دوه ورځو کې یا په درې ورځو کې حتمن د جلال آباد د میدان او وینه په درجنو درجنو مزایل د غټ مزایل موږ سره دا پښتنه ده چې دومره حمله کیږي او دا د شینوارو قومي مشران راغله کابل ته دلته د پخوانی ولس مشر امید کرزي سره وکتل او په هغه خبرو کې ویلي دي چې د ختیځو ولایتونو وضعیت ډیر خراب دی او په دې کې شینواري سیمه ډیره یاد کړی چې د حالات د شینوارو سیمه خو په حقیقت کې خراب ده لکه څنګه چې غوی راغلی او مشران راغلی او دلته خپل شکایت د حقیقت کې دوی په ډیر مشکلاتو سره دي مخکې چې کومه بمباری په دوی باندې شوی وي هغه بمباری چې دوی په کم تعداد کې غاک پورته شو او غاګه چې په حقیقت کې نو اوریدلې په هغه سطح باندې لکه دا ځل چې د دوم ځل باندې چې په حس کمې نه ولسوالۍ کې بمباری وشو او هغه ځوانان او علما او ټولو مدني فعالانو ټولو اول د والي صاحب نن ویل تر پخوانی رئیس جمهور پورې دی وسنی رئیس جمهور پورې دغه غوړسید او هغه یو څه توجه ورته وکړه په دې کې خو تاسو خپل معلومات چې دغه څول سوالي چې په کرخه باندې پرتی دي چې په دې کې د کوټول سوالي هم د شنوارو په دغه کرخه یا په لیکه باندې پرته ده د دوی خلک ډیر په دغه ورستی مشکلات او مصیبتونو کې ډیر زیات وزپې د کورونه وران شو د کورونو نه داسې وروته چې صرف هغه خپل د تن پتن کې یو جوړ کالیو سر روته تلته ټول کوم شتمنی وا معقول وغیر ارث عمل ته پاتې شو خو له هغه اندازه باندې د دوی چې راو کله راکړه شو د دوی سره اندازه باندې کوم کنه مون شو د دوی ته په اندازه باندې توجه مون شو دوی په ډیر مشکلاتو باندې دا څو کال د خپل ژوند په مختلفو زینو کې حتی تر کابل او د نور ولایتونو پورې پراته دي ډیر په بیچارهګۍ کې دوی د خپل ژوند په مخ کې وړي خو دغه ورستی عملیاتو ته چې دغه وس جریان لري زه چې څومره ارزه لیلار شم د خپل خلکو سره د خپل دوستانو عزیزان موکلینو سره مونږ ګورو ټول خلکو توجه او فکر د دغه عملیاتو ته چې دغه عملیات به یو نتیجه ورکړي مونږ ولې د قومي مشران وویل چې زه راځم بهرانيان د داعش په نوم باندې ملکی خلک پنهخه کوي خو ما مونږ تاسو دوه وخت ورته اشاره وکړه چې په دې کې ملکی خلک طرف شوی دي په دوه دفعه په اس کمی نه کې په چین کې شوی دي خو په جنگ کې مشکل یو دغه دی چې تر اوسه پورې زمونږ رئیس جمهور د دغه د ملکی خلکو د مرګ ژوبل غاک ډیر په افغاني طریقه باندې نه اوري د ترڅو چې داسې په غټ
تعداد کې خلک سره پورته شو یا د مشرقي ژغورنې په نامه باندې کومه ډله را پورته شو یا خپله د ننګرهار یا خپله د شینوارو مشران یا ځوانان نور نور را پورته شو او دغه پیغام والی صاحب ته ورسو. والی صاحب د کور ودانې چې غراغ او د رئیس جمهور سره په دې رابطه باندې خبره وکړه. اکثر مشکل دا ده چې کله دغه یو مشکل پیښ شي یو څوک ورشي یا وکیل ورشي یا مشران ورشي یا نور کومه ګرو ورشي او د والی صاحب سره خپل اکثره والیان په دغه سي عملیاتو کې ځان کمزور ښکاره کوي. هغه وایي چې دغه اکثره پلان د مرکز سره د نورو ارګانونو سره ولې څومره چې په کار وچې د ولایت په کې ازي دخل وي ولایت هغه مر په کې بیا هم د حل لارو په برخه کې تاسو ته بیا راګرځم. انصاري صاحب یو مسله چې یاد شوه د حکومت مسولیت او تاسو مخکې معاملې ته اشاره درلوده په دغه سي معاملې کې چې خلکو ته معلومه نه یو مقننه قوم خبر نه وي د حکومت مسولیت څه دی؟ خلکو ته معلومه ده د شینوارو ولسونه هم پویږي د اوس په نازیانو کې په حس کمینه کې جناب شینوار صاحب د دینه خبر ده د داعش د اسلامي خلافت په نامه مرکزونه موجود دي د داعش رادیو اوس عملا فعال ده. هغه زیګزاګ حرکتونه چې امریکایان او بریتانویان یا د دوی همکارانی په هغه سیمه کې د کاملا مردود دي د داعش د سپورت د داعش د هغه سیارو اسپس خانو د تمویل د داعش د تورو تیارونه د وسلو او د امکاناتو د کوزیدلو کیسې ټولو خلکو اوریدي. د تور غره په سیمه کې د هجرت کلی سره ماشومان او سپینګرو ولیدل چې تور بیرغونه او د تورو جامو خلک د تورو یارونه کوسول دغه سي د امدې تور غره ته چیرمه یو کانټینر چې شپږ اسونه پکې تړلی وو ک درې اسونه و دا ونی ول شو او ولیدل شو. دغه سي د جلال آباد ته چیرمه د خوی ول سوالی کې روسي او ازبک او د منځنۍ اسیا خلک ونی ول شو چې حتی پاسپورتونه نه درلودل او د ته چیرمه په نورو سیمو کې داسې حرکت او سکنات لیدل شوی په د 13 ورځې کې داسې تیاری لیدل شوی دي چې د داعش په خلاف کاغذونه پر غرزول مګر دوه او درې تیاری ګرځیدي یوې چکر وی او دویمه د داعش په سیمو کې کوزیږي او د غینه ورسته د داعشان د شپې یا د سهار وختي بیا د کور د ولسوالۍ په خلکو باندې بریدونه پیلوي. دا ټول هغه څه دي چې مونږ او تاسو ته دا را څرګندوي چې د غلوبه د بارډر منیجمنت او د پاکستان سره د استخباراتي معلوماتو د تبادله د تړون او د ګډو عملیاتو د تړونونو په یاد یوسوپی د تړونونو نه ورسته دا غسی ولوبه را پیل شو چې سوجه طرح او برنامه د بریتانیې د خوانوات او د امریکای سره په ګډه تمویل کاملا امریکایان او بریتانویان کوي او پاکستان او د پاکستان استخبارات او پوز په دې پروژه کې د پنډي او جوالي او منیجر رول لوبوي چې د هغوی د خواهشاتو مطابق د غلوبه تر سره کوي او د افغان حکومت یو شمیر چوکراګان چې د انګریز په مرکزونو کې روزل شوی د غوی په سټاف کالجونو کې روزل شوی دوی د شپږم او اووم صنف تعلیم هم نه لري مګر د ماستری او ډاکټورا سره رالیګل شوی دي زما او ستا په امنیتی او اقتصادي او سیاسي شهرګونو باندې تپل شوی چې د ننګرهار والی ګلاب منګل یو د هغونه دی د ملي امنیت د شورا سلاکار نیفت مر بل د هغونه دی د ملي امنیت رئیس معصوم ستانګزه او د ملي دفاع ته اوس په معرفي شوی بهرامي بل دی او د کورنیو چارو وزارت ته دا اوس به معرفي شوی برمکت دغه د سیسو هغه لوبغاړي او معاملګر خلک دي چې د دې ملک او ملت په عزت او شرف او ازادۍ باندې لوبي کوي او کچیرته داسې نه وي نو دوی د خپل شهامت او قدرت او قوت وخی ځکه د ملت هغه امنیتی ډانډي او سوټي او توپونه او ټانګونه د دوی سره دي د بهرانيانو امنیتی تړون دوی لاسلیک کړي دي هغه د قاتم لاټړ ماموریت ملګری د دوی سره دي نړیوال همکاران ناتو او د امریکای غونډي سوپر پاور د دوی سره دي میلیارډونه ډالر دوی ترازی دا ک داعش باندې نوې شلکیږي نو داعش ته د کم زینه دومره میلیارډونه ډالر راغلي داعش ته د کم زینه 3,50,000
امنیتی ځواکونه د 3.3 میلیارد ډالر امریکا ورکوي او 2 میلیارد هم د افغانستان د مرکزی بودیجې د ناتو او د اروپایي اتحادیه او جرمني نه اخلي ټول 2.2 میلیارد کیږي. دا داعش او طالب ته د کم ځینه راغلي دي. آیا د داعش او طالب 15,000 او 10,000 ځواک هم چالیدلی دي چې هغوی د ګرځېدلي په سیمه کې جناب وکیل صاحب تشریف لري؟ نه، هیڅکله نه. دی وکیل صاحب د ختیځ قولي اردو هم لیدلی، دی وکیل صاحب د دفاع وزارت امکانات هم لیدلی، ماوتا هم لیدلی، د کورنیو چارو وزارت امکانات هم ګورو، د ملي امنیت امکانات هم ګورو، او د ملي امنیت شورا په شارګو باندې چې کوم خلک تحمیل شوي دي، د دوی هغه تمتراق او لوړې خبرې هم ګورو، د ناټو مرکزونه هم ګورو، څنګه دوی د داعش د 0 او 1500 یا 2000 لوبغاړو په وړاندې ناکام راځي، یا دوی ناکام دي او بدبختترین انسانان دي چې باید میدان پرېږدي، نورو شریف او باعزت او په دې دین وطن او ولس مینو با ایمانه خلکو ته، یا دا ده چې د دې لوبې لوبغاړي دي او په دې ملت باندې همدوی دغه معاملې تحمیل کړي او راته ووایه شنور صاحب، بالاخره کله چې د امریکا او برېټانیا ګډه پروژه چې پاکستان هم په دې کې شریک دی او افغان حکومت هم په دې کې رول لري او مقابل کې ولس قرباني کیږي، حل لاره په داسې حالاتو کې ستاسو له نظره څه ده؟ ډېر لنډ راته ووایه. اول باید زمونږ خپل حکومت او ولس دا سره یو شي، د دوی مشکل د حکومت د ولس مشکلات واوري او ولس د حکومت سره همکار پاتې شي. بله، په هغه اندازه کې چې په یو امریکني یا دا را روان دا پروګرام چې کوم د کراداتي عسکرو دی، په یو عسکر باندې چې څومره د دوی مصارف کیږي، مې دغه خبره دغه افغانان ډېره مننه کور مودان. او انصاری صاحب، تاسو هم د حلارې په توګه یوه جمله راته ووایئ چې وخت خلاص دی. د دې حکومت په امنیتي، سیاسي او اقتصادي شارګونو کې سر تر پایه تغییر او تبدیل د افغانستان د خلکو د رښتینې سیاسي، اقتصادي او امنیتي استقلال، دفاع او د خلکو د عزت، شرف او ازادۍ د خوندیتوب سره مترادف دی چې باید دا کار تر سره شي، او د دغه کار لپاره د ملت رښتینې استازي، د ملت رښتینې مشران او ملت سره لاس یو کړي، او د دې لیسټو اجنبیانو، اجنبینو کرانو او جاسوسانو نظر ډیره مننه کور مودان چې راغله په موضوع مرسره باس وکړه. ګرانو لیدونکو، تاسو ډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا وکړه. تر بیا مو الله عمل شه.